سر دا په مازره سر دا خبره کوم موږ په قرباني په ګرونو نو پیو لګو زه به دوی ما څنګه پورې سپورټ روډ جوړ شوی دی خپل ما ته یو کس وی دی کور نو برا غلی وی پر روډ باندې وی زنګ ټول کلی بس راځي دا وبو باندې باندې کې نو کو پرس که دغه شانتي د خلکو لګ ډیر تپو شروع کو نو زما خیال دی چې د روډونو او دا کم کارو چې د دې لایف پډیر خدو سیټ شو یا ورتیر شو درګې دا ټول رشم په یو روډ باندې ډیر زیاتو نو هغه د پاره د کلی او د خلکو ډیر زیات ډیماند او چیرې د مونږ ته وکړي نو نن الحمدلله مونږ بازار ته د هغه په تاو کړل او ان شاء الله راتلونکي دی اب تک به دنه به د کار شروع کی امید ده ما هټه ګدار صرف چې کوم راغلی انجینر چې رقم اسم تاسو د ورځ دوه کې تاسو په دې باندې شروع کی خو دغه سره سره زه عوامو ته خاص کوم چې لګ برداشت پم کوي ځکه چې کله روډ جوړیږي نو باغی کې کرش عمره پراته دوړې بم کیږي نو لګ به دغه تاسو برداشت کوي او ان شاء الله چې دا دې خلکو لپاره یو تحفه او ډیر غټ ډیمانډ دی په دې روډ باندې چې کم لاګت راغلی دی ناغه تین کروڑ ساٹھ لاکھ روپے لاگت پہ راغلو تقریبا 2200 میٹر روڈ به جوړیږي دا سدا پاسه 2 کلومیٹر روڈ به ان شاء الله دا کمپلیټ شي په درګې تحصیل کې 67 کلومیٹر روډونو مختلف ځای کې منظور راغلی وه چې باغې کې زیاتره کمپلیټ شول او ان شاء الله چې کم نور دی هغه سروډونه 15 روډه زموږ پاتې چې هغه منظر نظر باغې ابتدا کوو ان شاء الله باغې به هم کار شروع کړو او د دې نه علاوه په دې ای ڈی پی کې چې کم 2021-22 ای ڈی پی دا په دې کې موږ تقریبا 20-25 کیلومتر روډ نورم راکړی دی ان شاء الله چې زما د الله نو امید دی چې په راتلونکي چې کوم ای ڈی پی زموږ د پاغې کې چې کوم روډونه پاتې ان شاء الله ټول پاغې کې کمپلیټ شي ډیر داسې دي چې لکه کم ځایونو کې چې رین یا د وخت نه کم نالې نو هغه موږ پاغې کې چولیا کیږي خو اکثر دا په مازره سر دا خبره کوم موږ په کور باندې په ګرونو پیو لګو خو کو دا کور نه اوبر ازي هغه کلوټه په د نالې پوري چرته دغه خبره دوه درې گاډي سیمټ پیلېږي موږ نه کوو ډارې کې روډ تر وباسو نو زه وم تم دا خاص کومه چیرې تاسو بده کې برپور تاونو کې دا بزول او بچ کل روډ تر ازي نو روډ داغه سره خرابېږي زه به دوه مې ځنګ د پوري ساکوټ روډ جوړ شوی دی ابل از ماته یو کس وی دی کور نه اوبر اغلی وی پر روډ وې دی وزنګ ټول کلی بس راځي دا وبو باندې باندې کې نو کو پرس که دغه شانتي خلکو لګ ډېر تپو شروع کوو زمو خیال دی چې د روډونو او دا کم کارو چې د دې لایف پډیر شي داغه وجه دا دی چې کله پر روډ باندې اوبر ازي ناغه سره تارکول دی چې یو بنه مني نظر خرابي کنکریټ باندې کو بول لاړ شي هغه برداشت کې خور تارکول نه برداشت کې خرابيږي زه خواس کوم ټول ته چیرې کو پرس کا په کورونو نه کمی اوبر ازي نو کوشش دا کوي چې کو پرس کا یو ځای کې نالې نشته کچن نال نالې ول ورکوي لار ول ورکوي خروډ نه وبو بچ کوي ځکه چې د تارکول او د وبو بالکل هغه یو بل سره هغه خبره نه لګي چې معمولی دغه شي چې روډ خرابيږي دغه سره ان شاء الله زمونږ عوام ډیر باشعوره دي او امید لرو چې ان شاء الله د دې سمره کسان دي د دې سره تاونه کوي بیا دوی مو خبر داده چې ان شاء الله کار به معیاري چې به کم ځای کې کار غلط کېدو بالکل سٹاپ کوي ډیر مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول غصه شو د میډیا والا سمره ملګری غلي ټول چینل والا ټول ډیر ډیر شکریا او دا غي نه بعد چې کوم دې نوزو د خپل ام بي اس پیر مصغر خان غازی او د جونید اکبر د منیسه ډیر زیات شکریا د کومه ځکه چې دا روډ چې کوم دی دا ډیر زیات خراب وو بلکې ماته یاد هم نه دي زیات دا کله جوړ شوی او په کوم وخت جوړ شوی دا د زمونږ د عوامو چې کوم دی نو دا یو لوی مطالبه وو په دې باندې ډیر زیات آبادی ده نو زه شکریا د کومه د منیسه د ام بي اس چې تقریبا صدا پاسا 3 کروڑ روپے چې کوم دی هغه دا صدا پاسا 2 کیلومتر روډ چې کوم دی ان شاء الله دا موږ ته جوړ شي او موږ دا ایم ان ایس به د ایم پی ایس به د دې ډیر زیات شکریا دا کو او څنګه چې ایم ان ایس به ایم پی ایس خبرو بلا تاون چې کوم دی دا ضروری دی چې را عوام چې کوم دی موږ سره تاونو کی او په دې کې چې ګدار کار کوي چې را هغه چې کوم دی نو تاون مستو حران میگا مارٹ درګه درګه بازار کې پوڑومبي زل د یو چتلان د تاسو د خوراک خاک د سیزنو سره سره د هر قسم کورونو ضرورتونو سامانونه کپڑے پیزار د ماشومانو د لوبو هر قسمه کلونو نوما سیزنونه تر لاسه کولای شي چې لوجه تاسو ته اوس د لوی خارونو د تک ضرورت نشته د دې سره سره المهران میگا مارٹ په 5000 شاپنګ د قراندازې په ذریعہ باندې ډیر انعامات هم ورکوي خوش اخلاق عملا په خصوصي رعایت هر قسمه معیاري سیزنونه المهران میگا مارٹ مین بازار درګه